قدرمنو دونکو نننۍ چې کوم خبرونه ده دا هم دغه شان د خبرونې تاسو اسلام آباد نه موږ خیو چاې کې ټول انټرټینمنټ یا کوم داسې خوشحالۍ ول خبرونه خو نن د شانګلې سیمې سره تعلق لرونکي پرنس فضلیاک صاحب چې کوم دغه زموږ سټوډیو کې زموږ علما دی هغه ته به موږ ښه راغلاس وایو. هغه سره موږ دا خبرې کوو چې شانګله کې کوم چې کوم د هیلت فیسیلیټیز دي یا کوم ایجوکیشن دي یا کوم شانګله کې ټورسټ باندې ټوریزم باندې کار روان دی نو هغې څومره کار روان دی څنګه روان دی دوی ته څنګه پاملرنه وکړه. فرنس صاحب تاسو ټول ناول زه خپل پروګرام کې ښه راغلاس وایم چې تاسو زموږ سټوډیو ته راغلئ. جاوید اقبال لور ډیر زیاته مننه چې تاسو مونږه روبللو او زمنګ دا خیالات او زمنګ چې کوم ویژن دی هغه خلکو ته د کیمرې په واسطه سره د سوشل میډیا په واسطه سره خلکو سره شیر کوي. ډیر ډیر مننه جی. پرنس دا ته وایي چې څنګه د مصروف ژوندۍ کې چې کوم دی د خلکو سره د همدردی یا د شانګله کې ټورسم چې کوم پروموشن دی هغه د پر خپل قیمتي وخت ورکې دا جذبه دي څنګه د ورکوال نش پلا وسی وکا وس دی په جوړ کې د جذبه راغلی. بای جان ز داسې چې د 17 ایئرز منو ز بار استرالیا ته تلم مال د ما ایجوکیشن حاصل کړی دی یو 10 to 15 کنټریز میم کتلی دي نو کله چې ما بار دا ملکونه ویلی دا هغه دومره ډیولپ شوی او د هغوی کې سروسز د هغې انفراسټرکچر او د هغې لایف سټایل نو چې بیا خپل وطن ته به مې وکاته خپل پاکستان ته به مې وکاته او بیا چې د کومې ضلع سره زما تعلق و د ډسټرکټ شنګلې سره هغې ته به مې وکاته نو ما یې چې یاد دی خلکو ته زما ضرورت نشته دی په خپله کلیور دی تکړه دی قابل دی خو زه به د دېونه ایجوکیشن والم خپله ډیګري به کمپلیټ کړم او واپس په لاړ شم خپل وطن ته هلته به د خپله خلکو دپاره کار وکړم د هغو د پرمختګ دپاره د هغو د ژوند چې خوشحاله ژوند تیر کړي هغو ته سرویسز ملاو شي. که ته وګورې تاسو د هیلت خبرو کړنو زه به ووایم چې پاکستان کې خو بیا هم په دې مین سیټیز کې بیا هم هیلت څنه سه وزاره کوي خو چې د کوم ضلع سره زه تعلق ساتمه زه به تاسو ته ووایم چې هغه د نیل برابر دی هلته د هیلت فیسیلیټیز د ایجوکیشن فیسیلیټیز د انفراسټرکچر فیسیلیټیز خلکو ته ایون سپا اوبه نه ملاویږي جی. نو پرنس دا تاسو خبره کټکو ما پرنس درته وای چې په شانګلي کروڑه کې هسپتال چې کوم د ماوازی په ډان نیوز دغه انټرویو کته چې کوم هغه کوم حالات تھی هغه ته چې کوم د مختلف علاقې او ټچي وی چې کارنا وسروم دي قربانو د بشامو د مین شهر راشم چې کوم د باغې باندې مطلب سکه سم حادثه شي نو هغه هسپتال ته د هغه چې کوم د ترانسفر کی د خلکو او نو هغه چې موږ لاړو دغه انټرویو موږ کول هغه کس وی چې دینه 2010 نه دیپلا په دې کې بجلی نشته ا دره تو چې دغه خلک چې کوم دی دغه سہولت چې کوم دی یا دغه ډاکټران څنګه دغه مریضانو علاج کوي. بای جان ټول نه مین اهم خبره دا ده چې موږ په شنګله کې خپل خلکو ځان نه دی پیژندلې موږ عموما غلط خلک چوز کړی دي هغه را لیږلي دي دا غینه لیډران جوړ کړی دي هغه چې دی هغه ټول د خپل ستاسو خبره چې تاسو کوم وای چې همیشه موږ غلط خلک چوز کړی شوکت یوسف چې کوم دغه خوم د شنګلې دی بل په شنګله کې دغه بلکې پی ټی آی کې دغه خا مقام هم دی نو څنګه هغه خلکو غلط چایس کړی دی نو دا یو ګورنمنت په پروینس کې مده په مرکز کې مده نو بیا ولې زما د کروڑې د هسپتال دا حل دی نو عموما زما ته خو بیا غلط کړی ځکه هغه دغه وې د بشام دغه کور دی هغه دغه لار ده نو چې د هسپتال دغه حل یو منیسټر دی په هغه علاقه کې پاتې کیږي او دغه دی په مرکز کې حکومت یو دغه دی په صوبه کې حکومت یو دغه د هسپتال دی دا حل نو پرنس دا چې کوم تاسو کوم خبره کوي چې هغه ته کې ګورنمنت دغه تا شنګله کې کوم ډیپټی کمشنر دی یا نور راسي د ایجوکیشن ادارې کوم د هیلت والا کسان دی آیا هغه په دې سپدې خبرو باندې نظر ولې نه ساتي. زه به بیسیکلی ز خپل ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن کم چې زموږ ډی سی صاحب دی هغه ته به زه ریکویسټ وکړم او بلکې ریکویسټ به ورته نه زما ریکمنډیشن او زما سجیشن به وتی ځکه چې هغه زما د ټیکس پیر په منی هلته ناست دی زما د ټیکس پیر د منی نه هغه ته تنخواګانې میلاویږي هغه ته ډرایور میلاو دی هغه ته بنگله میلاو ده ولې چې هغه زما د خلکو تپوسو کې هلته واغیو ته ژوند آسان کړي نو زه به ډی سی صاحب ته دا یو سجیشن او ریکمنډیشن وکړم چې پلیز کایندلی د دې هسپتالونو د حالات ټیک کړي په خپل ویزیټ وکړي کا هیلت چې دا یو اهم ضرورت ته او زمون غوډېلې غریزي علاقې دي یو چې خلک راضي ده دومره لري نه د روډ اغ انفراستراکچر دومره بیډ دي چې هغه سپیټل تر رسینو چې مرز چې هغه 30% نو هغه 70% تر رسیدلې جی خبرې خو ته ډېری دي ان شاء الله کوو پکې خضر ته وای چې چارتوی د شنګله مزمنګی ډیس ګورو د شنګله خو کوم د خصوصات نوم خيسته کاری د مریدم خيسته کاری آی درته وای شنګلی ته ټورست راځیو کنه راځي. بای جان زه د یو دریو کاون له ټوریزم انډستری کې ما زما یو ریزورت ته یو ګیسټ هاوس ته یو روډ سایډ ریسټورنټ ته
یقین وکړئ چې تاسو چې کوم ستاسو د ریزورټ ټوریزم لپاره کار کوئ آیا دا ګورمنټ والی دي تاسو خپل مدد آمدنی نو بھائی جان دا ما پخپل باندې پخپل زما چې کوم خپل ایسیډز دی پاغي باندې ما دا ریزورټ جوړ کړی دی او کوشش میں دا چلتا لوکل خلکو ته روزگار میلاوشی شنگلا انتہائی کولی دا وزه پدې کې دا پوتنشل انما کچره منګ د دی ایکو ټوریزم او ټوریزم ډیولپ کو په شنگلا کې په شنگلا کې به دومره روزگار پیدا شي چې زمون خلکو ته به بهر تلو ته د سر ضرورت پیدا نشي هغه په شنگلا کې دند باغیو ته روزگار میلاوشی ایون د بهر نه به خلک راځي او التبا جاب کوي او التبا روزگار پرنس همیشه چوم د یو خبره پکې مونږ دا مو خبري بم کو هیلپ باندې بم کو اډوکیشن باندې کو خو همیشه چم من ګورو چې چرته زمون میډیا والا زینو همیشه مونږ ته خلک کوریج د بوزینو اعظم ډیر خیال ساتي آی شنګل چې مونږ درځو تاسو زمونږ خیال هم ساتي بالکل بساتو جی او مونږ خو موست ویلکم کو میډیا خو په ډیموکراسي کې سلورم ستون ده کچري ډیموکراسي کې میډیا نه د ډیموکراسي نه ته میډیا لرکنو بیا غ ډیموکراسي پاتم نشو او میډیا یو آینه ده زکه دا د سوسایټي هغه صحیح فیس چې هغه د عوام مخې لراوړي نو زه خو اپریشیټ کوم چې سمره میډیا والدي هغه چې نېشنل دی که انټرنېشنل دی او په کم لیول باندې د زماره طرف هغه ته انویټیشن دی هر ټایم موست ویلکم او سترګې په لار باندې ته ولاړ ما خل راځي چې تاسو کم دا بون فایر تاسو کم زګورم کنه شانګلې ټول ویډیوز غا دا بون فایر باندې ما خو شانګلې نو تاسو ته خاص نوم نه لري کاور دل می مطلب لوکل خلک چې کم دا غي پروموشن کوي نو زما خل تاسو دا کنډو سر چې کم دا غي پروموشن تاسو لګي هغه بالکل لګي بالکل لګي او جی دا غي پروموشن تر اوسه پوری تاسو دا غي روډونه څنګه مطلب که زمونږ ناظرین ګوري هغه درځي ویزیټ کوي اوس مطلب خو یو آنلاین کسي ماته خو دې پته نشته چې الته کې زلار شم زه فیملی بو زما از ما فیملی سیف تا یا ما سره فرندز لار شي اسلام آباد یا نور زین نه ما دې پته نشه ما په ذهن کې الته جنگل جنگل راځي مطلب ګرونو ګرونو راځي آیا دا غزه سي کې ورده یو څنګه دی ریشن بابا بابا جان جنگل خبره دیو کنو په جنگل کې مونږ منګل جوړ کړی دی هغه خو ډیفرنٹ ایشو دا بالکل سي کې ورده جی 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 تاسو د شنګلې انتیاي مل مدوس خلق دی کله چې د بهر نه ګیسټ راشي هغه ته دومره ریسپیکټ ورکوي چې هغه کله ګیسټ په خپل راشي نو هغه به فیل کی دویم تاسو خبرو کړ د روډ د انفراستراکچر پاګي کې بیګام زمنګ د ایرا ایرا سره میټینګ او پاګي کې ماغه ایم ان ای را بلل او دلتا د شنګلې ایم ان ای موږ را بلل او دلتا چې جی دا تاسو په ټایم کې نو د پرنس د خبر تاسو کټکو ما شنګلې چې کوم ایم پی ایګان یا ایم ان ایګان دی هغه خو چې کله هم د کویلې کې سوت مړشي اغه سر ډیر هیلپ کوي سا خبرې به چې هغه شنګلي خلکو ډیر پروموشن کوي آی دی په دې مړو کې خلکو ته پروموشن ورکوي یا ټوریزم کې داسې پروموشن خلکو سره ولاړی دا مړی چې دی کنه نو دا خو یو مسله ده چې دا ولې مړ کیږي لیډر خو هغه دی چې دا غي د سولوشن د لپاره کار وکړي خبر بلوم دا چې کله کله داسې واقعي کویلې کان کې واقعي غنوشي هغه ته انټرنیشنل میډیا زومې کوریج ورکړي لکه څنګه چې مثال کم لاندې پیرا چې کم 11 کسان مړو کسو مړو ته شنګلې هغه نه علاوه چې کوم انټرنیشنل نیوز باندې چې مطلب خپل موږ هم په ډېر ایجنسیانو کې چلاولو نو هغه کوم دا غو تصویران وایي چې شاید زما خیر هغه به هم دغه سوچ کړي چې مطلب موږ هم په دې کې څنګه تصویر راوي آی به دې خبر باندې سسر ته نو نظر دی ابایجان دا دیو پروتوکول سکورینګ کوي ک دیو رښتیا انټرستی په دې کې چې دا مسائل دي ختم شي دا پرابلم زمون خلک دي موږ ته په لاشونو کې نه راوړي نو شنګلې له دې توجه ورکی شنګلې ډېر خسته ده په دې کې دي ټوریزم پروموټ کینو خلک به کویلې قانونو لاندې نمرې خو دیو اصل کې سیریس نه دي دیو صرف د خپل پروتوکول سکورینګ د پاره دا خلک دیو مظلوم ساتلی دي دا غيو اواز چې دی هغه د بوي سب کمزه کې چې ورته میډیا یا داسې دغه راځي او سپیشلی تاسو یې په خپ پازیټیو کار کې دی بیا هغه میډیا ته نه راځي خو چې کله داسې څه کار وشي لکه اکوېلې کان کې سبلاست وشي سو شي نو پای کې موستي د شنګلې مزدورانی بالکل پرنس لکه همشه چې موږ چرته هم یو تعلیم حاصلو یا زمنګ کم کوم سومر عمل کې سومرم کارونه دي هر څه منیجمنت باندې چلےږي آیا د شنګلې کم خلک چې کم دي هغه موږ څنګه داسې کنوینس کوو چې هغه کویلې کار پرګ دي هغه نور کارونه جاین کی بای جانا زمنګ شنګلا کې ډیر زیات غربت ته نو کچری تاو ته موږ ته الټرنیټیو واغیو ته سلار پروواید کړه نو هغه به خامخا د پریدیزه کې یو سړی په 15000 فوټ کې دند خپل مرګ اني کوزیږي خو هغه به د سم مجبورۍ د لاسه کوزیږي دغه په کور کې به دغه بچي وږي
داغیو ته به د سیاتی شوی هغیو ته به میډیسن اغستلی هغیو ته به نور داسې مسائل ځکه به هغه خپل مرګ به اینی او هغه مزدوري به کوي الټرنیټیو چې هغیو ته موږ سه پرووایډ کړه چې هغیو ته هلته روزګار پرووایډ شو زه تاسو ته دا لیکلی را کوم په سټام پیپر باندې چې یو سړی به هم بیا د کویلې مزدوري نه کوي. دا یو خبر بل هم وه لکه زموږ اوورآل پاکستان کې موږ ډاکومنټریز ریکارډ موږ ته هر ځای پته شته مطلب څنګه کشمیر کې الیکشن موږ ته پته چې څوک به ګټي څوک به نه ګټي. نو دسې مونږ ته دسې هم قسمه شانګله کې خبر چلی چې چېرته الیکشن په شانګله کې وي هغه خلک چې کوم دی په یو گنجی پی باندې هغه کنوینس کوي خپل چې کوم دی ضمیر پی سله کوي آیا د کویلی کان کوم چې کوم خلک دی هغه به موږ څنګه کنوینس کوو چې مطلب هغه ته موږ هغه ته به موږ پیپ ورکوو یا که نور سبب ته موږ استمارات ورکوو چې هغه کارونه چې کوم دی هغه سیټ خپل زندگی محفوظ کړي او خپل له بچو زندگی چې کوم دی هغه محفوظ کړي ځکه چې کله هم هغې ته ایکسیډنټ وشي یا وفات شي د هغې بچیان چې کوم دی هغه آلریډي مطلب هغې فیل چې خپل لایف کې مطلب هغه هم دغه د کورې والا لار اختیاري او هغې کې بیا هم دغه نور بچیان چې کوم دي ټول چې کوم دی لایف چې کوم دی هغې د هغې خرابېږي. آیا دا خلکو دپاره بس شارټ پیغام لري د ټول نه لول خدا خبره چې د شانګلې انفراسټرکچر دې جوړ شي په هغې کې نور داسې لکه ټوریزم والا دا دومره پروموټ کیږي چې د کویلې له به بیا خلک نه ځيږي. زه وایمه چې نیشنل څه کې انټرنیشنل ګیسټ به هلته راځي او انشاءالله که زه چېرته را شنګلې دا کوم انټرنیشنل ګیسټ تاسو خبر وکړه آیا که انټرنیشنل والا خلک چې کوم را شي شنګلې کې کوم هوټلس دي لکه لاندې هم تاسو کتئ په پیجونو باندې د هغې خبر چې مطلب دا هیوی ریټس چې کوم دي لکه اسلام آباد کې هم دومره نه چارج کیږي لکه سونه په شنګلې کې چې کوم هوټل کې چارج کیږي کوم چې کوم مین هوټل دي بشام سایډ ته شنګلې ټایپ کې آیا دا خبر حقیقت لري چې دغه شان د خلک چې کوم دي هغه زیاتر د خلکو نه پیسې چارج کوي یا هغسې فیک پوهېږي داسې خبرې بھائی جان سے خو داسې ماته خو نخ کری خو بیا منګه د هوټل اسوسییشن یو پروگرام جوړ کړی دی چې هغه موږ خپل کابینټ جوړو پاږی کې موږ خپل بیا چې د هوټل اسوسییشن س پرابلمز دی بیا د ګیسټ سم مسلې دی یا ګیسټ اوور چارج شوی دی دا غي خپل پرزیدنت جنرال سیکرټری بھائی هغه کې موږ لګیا او ډاکټر طارق روب صاحب بز ډیر زیات اپریشیټ کم چې هغه په ایکو ټوریزم کې پیچ دی کړی دا هغه زما د بون فایر چې کم ریزورټ دی دا غي زما کنسلټنټ هم دی. نو داسې څه ایشو به زما خیال نه یو که وی هم نو د هغې دپاره به یو پلیټفارم وي خلک به خپل کمپلین دغه کوي او د هغې به موږ ازاله کوو. جی پرنس ستاسو ډېر زیاته مننه چې تاسو کوم قیمتي وخت خپل هغه د شانګلې نه تر اسلام آباد پورې سفر دی وکړو په جګر مئی کې موږ خپل هغه ټایم را وبخښلو. نو اخیر کې به شارټ پیغام ورکوي هغه خلکو ته ټورست چې هغه راشي شانګلې ته او شانګلې کې خپل لیژن زندگی روزي دی انجوای کړي یا کوم داسې اکټیویټیز دي او هغه انجوای کی او درته وای تاسو په شنګله کې حساب سره ایونت شته میوزیکل ایونت هم زما خیال چې شته ایونت کوي بای جان زبا د ټول پاکستان بل خصوصا پښتانه ټول زمون رونه دی پاکستان کې چې په کم ګوټ کې سند کې کوټا کې کراچۍ کې پښتونخوا کې د ټولو د بزا انویټیشن ورکم چې راشي شنګله په خپل ویني شنګله انتیاي خېسته ده او ان شاء الله موږ لګیو چې باقي کې موږ سروسز هم شروع کوو د ټوریزم ریلیټډ چې خلکو ته سروسز ملوي گیاو د ایونت خبره تاسو کړه بالکل پدې کې موږ لګیو یو میوزیکل نایټ موږ باقي کې ارینج کوو چې ان شاء الله باقي کې به ډېر ښه سنگرانی او ډېر یو ښه فنکشن به وي دا غیلا ډیټا او فیکس دا موږ نه دی انونس کړي لګیایم په کې چې کله هغه کمپلیټ شونه بیا به دا غي یو ډیټ او دا به فیکس کوم او بیا به هغه ومه خلکو ته چیرې دي شي. ډیره مهرباني فرنس تاسو چې ډیر زړه شکریا دا کوم تاسو مو همیشه زمنګ سوات نیوز چې کوم دی هغه همیشه اسلام آباد د پوره ملک کې چې کوم دی هغه مختلف ایونټسونه او دا شنې کلچر چې کوم ثقافتي ټوریزم باندې یا کوم لوکل واقعګانې کې هغه موږ همیشه تاسو ته د ټي وی نه مخکې خایو او ان شاء الله امید ساتم چې دا شانتي تکړه ځوانان د سیکم چې کوم خلک خپل ژوندګیان د قومون ته بخي هغه به هم مون تاسو ته په مخه پړوان دی راوړو او تر دې ټایم پورې چې کوم خبرې پیډي نو تاسو واورې دي تاسو مون خپل کمنټس کې خپل رائے مرکول شي آی چې په دې تاسو سره امپروو کول شي نه کول واړي. نو ان شاء الله تر بلخ پروانه پورې اجازه وي اقبال تاسو نه غواړم اجازه د لوی الله په امان.